بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کتن کو راغل ما سوات سوات کے بے منگا ورے تا خورا تا کال کرو چی دا شان زما سر دیر بے انتہا ناروا شوی دا دیر زیادی را سر شوی دی یو تن نی چی دا شان سحالات تی اگر بزید تا سو تا اس مخبر دا کیمری پا مخبران نمگا ویو زکر چی زمون سر دا رور چکم ناسی نو دا گواہ ہم دے دیکھ یا دو گواہان نور ہم ہو چی آگا ندی را غلید لیکنو دا سوات منگا ور دا زر دے خور نا پختن کچی آیا پا دے ستیر شوی دے ملزم تا شو ملزم کم خوالیارا سس خالات را غری دی اب دا تا سو تا اس پخبر باندی زبانی وی خور سلام علیکم. جی وعلیکم السلام. خور سنگ ہے خی؟ بس خیر تا خور دارا تو جس عمر سونا دی زمونگا عمر جی 19 سال. 19 سال خواہ خورجان تر تو ہے گنا سنگا چی مطلب دا ماشمانو سر چی ریپ کیس کی گی دا ماشمانو حالات دیر زیاد تم پا پاکستان کے حالات دیر زیاد بگڑاو دی اخو ماشمانی زدہ اگوی مرد روشی اگا مڑی شی اگا لڑی شی ختمی شی تاسو خو زند لاش ہے تاسو خو جوندی ہے مہامخ ہے دا کیمری پا سر گمان دا بیان کوی آیا دا سچی دا سر شیوی شروعات نراتے ہو آیا چی شروعات نستا سر سس حالات چی اگوی چی خواہ نو تا راشا زمون کر راشا ماوی ندر زما وی راشا یو شل منٹو لراشا چیزا ماورتی ندر زما وی لگا راکوشا زمون دا گاوانتی لگا اخوا کسا دی کسا کی لگا تیارا دا وی دا غزی تا لگا راکوشا چی لگا ور کسا شما نو دا مالا پیپسی بیا راکو خورجان دارا تو وایا چی تا دوی کرا لاری سنگا سنگا چی تا دا خبر اوکر لگا نا چی ارز ال تا لارا ما لگا سدا پارا را دوی کرا سرا پارا لاری جی تلی لانا اوما کنا دی نظرانی ما سرا پا موبایل بانی خبری کولی دی خوری او دا دی زمون دو برا دی منگا دال تخکتیو کنا دا زمون دی کور سیٹا چی سنگ راورا سید جی دی ما تی چی تم دا دی سلما سر را کشتا ما خوری یاد والا چی زو سر کشم نما تیوی دا پیپسی والا چی مالی دا پیپسی را کو بیاز دا دوران کی زان بان نیم پوشوی چی بیا سنگر شو خلق اجی تالی پیپسی در کو تا چی پیپسی سنگا اس کو تا بزان نیم نیم پوشوی جی بیا چی زو سہر را پاس دا الگ زما سر خواتا پورو تو نو ماوی چی دا الگ سکی نو بیا خوز اخپل پی شرمی او حیا می زان لکو لکنا بیا تی زن رات لم ما اخپل موبایل بار کرو دی الگ سر زمان موبایل ام دی پیسی ام دی لاکٹ میم دی والی میم دی ہر سی می دی اخو پری دا خوز ما اخپل عزت پکارو خوز اندر دو ہے گا نا سر دادا خبر رو کو چیزی دی پلان کیز دی اخپلی ملگری رو اختا مال پیپسی را کرلا وز دل لگ دارا تو ہے چی دا الگ دا دا نم سری جی عظمت علی عظمت علی دنوں دے خواہ در تو ہے دا چھتا وڑے را دے یا چھتا غٹ بدماش دے چھتا سو سریام ستا بیزتی اکڑا دا خور لگا دا خور دا سر پدی کی میلا ہو در دے اوہ جی خور سر دل تا ممبران دی اسو چوگان دی وکیلان دی ہر شے دے و سر دونوں بدماش خو بتی لاکھے میں جی تو کم او غواری را دا خور باغر اغواری پیپسی بول که طولی جینا کو سر بدا که خول اگه دا یو تی چه تا دا آوازو چه تی کنی دا دی محلی دا طولی جینا کو سر بدا آو جی آو جی آو جی دا دا چه کم اورندار خروری ویش چه دا جی پا دی روجه که پا دی تیر شوی کی دا آغا خور چه کم دا که داغی جنی غریب خور دایی که آوازی ناستی نورارا امور پسی پابل و رزراو تل وی دامو ولی دالم پا دیلم پا دی زڑا زڑا کیوی داغا کوی نو آغاولا گه دون پیپی پسی راواغ استو وی تخوز ما خوال راشا آغاز موجودش جینا کن ما تاسو پسی راغو اختلا وی زبا پا تاوانی وی دزی سمی کما او بل داو جی چی آغا خو بدماش نده بدماش خواست تش نمی آغا ایک سو ایک مر چی کرد آغا خواست تش نمی او دا دغ جنه وی دا ورندار خوری چی در ریب کولو دیر جنه که راوستی خود اخپل زد زنی ولی اما خواه مطلب دا چی در دیر جنه کو ریب کردی خو یو تا دا دا خبر روچه تا که چیره دی داغشان دی مطلب زمان سره دا دا نو اسی دا خو تا تا پتر چه کمری محی تر اطلل یا دا غا که دل دا خو تا تا پتر دا کنا ازت دا سری نیلام کی گی خو لکا توی چیره زمان خو اسی مزت نیلام دی غراشی دا نور جینا کو سره دا اسی اونی شی آو تی بلکل دا قصیه مکن چی نور تور سر و سر ونشی خو دو عده کردی دی نجی نا لکا مور خدا یو لونی ساتل دی کنا خواہ بیا دارا تو ہوئے گا نا کلے چستا دا سی عزت نیلام شو تا تانے تتلی وی جی بلکل ریپورٹ تے کڑے ہو آو بلکل دا اٹھ بجو نوالا اس ام ندی شوی ما سلی دلیم ندی دا اٹھ بجو نوالا دا پانچ بجو پوری یو پیر سہر دا اسپتال کیو یو پیر دا ستو نوالا دا یوی بجو پور پا اسپتال کیو جی چا غگم ندی کڑے چی اما غری پایار سی شوی زما غا دا غچ شو میڈیکل چی شو پل میڈیکل یا ای پایار لگا تروسا پوری بلکل نی دلی دلی بلکل می ندی دلی جی او چی پا کم پا ما بانی سی چلو دا غو شو کنا
دا زما د تورونو باندې اپما باندې دا دودا درخواست وکړو کنه وچ پوچا نو زه بس تانی ته لاړم ما ما زما غا میډیکل راکې ریپایر خو پرې دی و چې میډیکل په میاشت دوه در دریو کې راځي وای ښا چې میډیکل په میاشت دوه دریو کې راځي کنه دا ملزم نیولې دی نه جی نه نه دی نیولې خانو بیا درته وایا چې ملزم بار څنګه ګرځي ملزم بهر دې څه ګرځي چې هغه پاور ورځ درې ډزیم وکړي او زما او خې دا غیم د پدی خپخ په لګولې دی خو هغه وس نشتی کراچۍ کې دی خو ملزم دره دوی عدالت ته پیښ شوی دی نه جی نه عدالت نه بری شوی دی نه جی نه خو د دې تانې د دې سچو نوم څه دی جی سچو نوم دی سادولا دی عمران دی یو تانه دارو یو ناصر دی جی اسپایان دی ها ټول یو کوم کوم چلیږي جی پرمان وکیل دی جی لکه ټول یو کوم کوم چلیږي خو دا ټول کوم چلیږي خو دا راته وای کنه دا انټرویو چې راشي نه دا غینه پس سستا ژوندۍ ته خطرم جوړ دي شي دا خو منی کنه بالکل جی او زما سیم خطر خطر شي وي د نو سب په خطر ته ویل سغ واړی ته ته سینسا انساب کول غواړم چې ته زما سره ریپ کول زمون شرم کول او کنه د زس لکه ته زما سره سره کول غواړل وختل ستا بیزتی د کړی دا بالکل جی کړی دا او تر اوسه پر نه میډیکل شته نه پیار ته یو سیزم شته تاسو د دې د علاقې ناظم دا چې کم مشران دی ویل چې تللی نه جی نه نه مطلب خو خبر خو دی او سر جوړ دی جی ام بی اے ام پی اس نه زه چانم نه رګ مخ په زه صرف پوس انصاف د دونه غوړم دا خبر چې زما د انټرویو سکو ګوري زما په خطر ډیره زیاته ده زما چې کوم روح تاسو سره ناس دا سوک دی جی دا ګوایم دی د تپتم شي درته وای کنه څنګه چې دا خور دا خبره کی کنه په دغه لیک باندې دیلک سنوم دی عظمت علی جی عظمت علی آیا ستا مخ په وړاندې څه څه شوی دی جی زما د مخ خو هغه ما ترنګ وکو هه کم ځای جمعای پور یم جو پیسې سره شتلې کې جمعای لګې ډیر شته جو یې پلان کې هوټل تراشه دی پرنس هوټل ته په پیپسی راوړا او سر چنه ټور منه ټور راوړا د ماوال دا ویو د سی او دوه ورځې پس دا خوره کوي زمون کر بیا راغله جامې و سره پتی لایکي جو یې راغله خو زما کور والے ته وی چې ما دې خو زور سره شر وکړو جړلې لا خبر دې زمان سپټه غونته کې کړه بیا م شرمې ده زناري نوم دا زنانه ده نو دن کې نه سکور کې دې ما ته دغه خبر وکړه څه خبرې چې تاسو ته وکړي او جی او ما ستن له دوه خبر دا غوبل مو بل شو دغه نه تا د عظمت علی د قصورم نه تا ته دا ویلی دی چې تا زما عزت نه اعلان کو آیا زما سره نه کو کتور ته ویلی دی بالکل مور ته ویلی دی جی اوس وی دی تا مور بدمعش نه مور و چې نه نه منم او دې مو چې نه نه منم نو ما وی چې زما سره تاسو دا ریب او زما دا شرم ولی کړی دی نو زه دې په زړه راغسم جی ما د سر نه دنګلی دی یاسین زما سره تاسو خبره خطر ده اوسه په پپل پی د سخت نه کړی جی ډی پی او سه لګدا درخواسته لا چالي کړی دی دا مال دا غو په ذکر لیکل شوی دی خو چې چا پی دا د سخت کړی دی خا دا د سخت بیا بهر وي دا هو ډیستریک پولیس ډیستریک پولیس افیسر سواد دی ته دا لیکل دی کنه تلو م ډی پی او سه بلا ها ډی پی او سه بلا تلې او ډی پی او سه ته نه مخامخ شوی نه جی نه ز کاشټیبل ډی پی او سه ته نه مخامخ کړی بیا ته بهر دا ګیټ نه مین ګیټ نه بهر چاوي چې ډی پی اس فلانه دی راغله نو ما چې جج راغله په وخت خا دا درخواست تاسو ته په سکرین باندې نظر راځي چې سومرم شوی دا غپل شوی دا سومرم شوی دا پیسې استعمال شوی دا سومرم شوی دی یو خپل طاقت او خپل یو زور استعمال شوی دی نو په دې محله کې بدا سي د ډیر جنه کوچ کم دین عزت نه لم کړی خو یو دا جنه وا چې دې به کېدا आवाज چت کو نو تاسو به بیا وې چې را یو جنه دی سکرین د کین اثر لا نو زه مدا شانت کم جنه وی کما تور سره وی دا سه زیاتی و سره کیږي نو ضروری نه چې تاسو په سکرین باندې مراولې نه خپل رور ته وای خپل پلار ته وای خپل مشر ته وای محله کدا خبره خوره کې چې بیا آینده لپاره داسې دی وی بری جنې سره داسې حادثه نه کیږي نه په زور نه سره د سواد ډی پی او او د سواد پولیس چې دی وی جنې دی وی تور سره لا دوی چې کم دینو دوی چې د سره لپاره راغلی دی هغه دته اونشل سره د پیسو په زور چې پیسې اغستی دا او د دې جنې عزت نیلام کولې کې پوره پوره برپور لاس د سواد د ډی پی او د سواد د پولیسو دی نو زه ډېر په زور سره وایم
ملزم بری شوی دی ملزم وته دی هو مین پوینت دل کی دی میډیکل لے چې میډیکل ولې نه دی شو شوی نو دا میډیکل زدی ایسی چو ته ما چې پدې کې د ټولو نه غټ رشوت دی ایسی چو غست دی کم سات صاحب دی کسن می دی سعد الله دی کسن می دی نو پدې کې د ټولو نه غټه پیسې هم دی ایسی چو غست دی خدای کې پی کې پولیس الحمدللہ دا مردان او دا چا سدیم پولیس چې کوم دین زندہ آباد پولیس تھی خو نن می پړم بزل وور دل چې دی وی جنې د یو تورسر عزت نیلام کولو کې د سواد ته ډی پی او د سواد ته پولیسو خبر پور لاس دی ګرانو کتونکو د دې خورکه حالات تاسو په خپل باندې وکتل او روز پر روز باندې داسې د ماشوان بچیانو هم مرډر کیږي خو دا غي پته نه لګي نن خدا جنې زندہ لاشته په دې کې څه ثبوت یو یو سره نارینه ناسته اغم ثبوت پیش کو یو جنې د دم ثبوت پیش کړي او بل په عدالت کې وچیو جنې دا او چې یو زما سره د پلان کې الګ د زیاتې کړې دي نو بل چا ته ضرورت څه دي دا زه سونه په خپل جیب خپل بیزتی کوم نو چې زما سره دا ریب نه وي شې زما شرم بیزتی نه وي شې نو ولوم په ټاکه عدالت کې خپل خلاف आवाज اچتو تو میں اپنے پولیس اور قانون کے لیے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پلیز آپ ان غریبوں کی خدمت کریں اور ان غریبوں کا سایہ بنیں تو اب تک کے لیے اتنا ہی اگلے پروگرام کے لیے مجھے دے دیجیے اجازت خدا حافظ